بې مینې خو انسان کېدلی نه شي. کنه یاره چا ماته ویلی وای یو ملګري سره ناست وم ویلی بسم الله نور ښه سړی دی، خو د مجازي مینې ترانسفارمر یې خراب ده. ما ورته وویل ما مینه خو په خره کې نه وي که نه، نو بې مینې خو امکانات نه لري. د تقریسماني صاحب خبره دل تورنی کېلې که نه، دا به د یو چا د پښو لاندې ماته یې چې د خدای فضل و کرم کله په یو ځل راشي، چې د خدای فضل و کرم کله په یو ځل راشي، یو ښکلی راسي پسې بل راسي بیا بل راسي، چې مې بیرته جوړ کړې ته در پسې ګرځم، بیرته جوړ کړې ته در پسې ګرځم، تیار خاورې او اوبه در پسې ګرځم. ډېر ښه، وای زه په تا باندې ډېر ګرم یم ښکلیه، خدای دې سکر ژمی راوله لوګر ته. پریږده چې دا نوم د مجازي مینې هم وګټم، هسې هم په ما باندې سل نور نومونه پورې دي. خو د هغو شاعرانو معشوقې یو رقم یې چې هغوی نه وخت نه لري. دا ټول کسان شاعري نه کوي، شاعري نه کوي، شاعري یو څوک کسان کوي، هغه نور سیالي کوي. نو دا نقادان وایي لکه دغه ټول شاعران دغه شاعران لکه پیوې نجلۍ باندې عاشقان وي، که نه د ټولو سترګې یو رقم دي. خو شاعران په مثال کې ورکمه کېدای شي خبره بربنډه شي، مثلا پلانی شاعر یاده کړې ده که نه، او بیخي هماغسې ده که نه. هغه یو ملا تقریر کوو د جمعې په ورځ د هورو صفاتې کوو، چې هورې داسې ښایسته یې او داسې ښایسته یې پېښور کې ما دا ټوکه اورېده دی. نو په د کلي کې یو کس هغه لور یې هم ډېره ښایسته وه، وایي دغه شاعر چې مثلا په د چې کومې نجلۍ سترګې ستایي، کومې سترګې ستایي، دا د د دې د هغې ګاونډۍ سترګې نه دي چې دا په میان ده. شاعر هغه عاشق داسې معشوقه نه لري دی، اوسې موږ د کومې برخې پیر ده هغه بیخي تصریح کولی هم نشو. ما خپله دا نظر ده چې که هر څوک د خپل ګرېوانه سر راوباسي، هر څوک د خپل ماحول او د خپل چاپېریال خبره وکړي، هماغه نه وخت ده. دا اصل کې د خپلې مور نه زده کړه دا خبره. مور به سې کله کله د ما شاعري اورېده، نو هغې به خندل. ما به ورته ویلی چې مورې ولې خاندې، بیا هغې راته ویلی چې یو مدا د ظاهرشاه په وخت کې کابل ته راغلی و، چې تر څو د ځناورو باچایي همیشه به دلته ومه د غوایي. خرو خپل حق غوښت په لاریون کې ویل چې خرو خپل حق غوښت په لاریون کې ویل چې لګېدلی په مونږ تور د جهالت دی. دغه یو بل باید په دې چې کې ډېر مشهور ده، خلک اوس وایي چې بسم الله یو ښکلی دی هم یار نه سو هېڅ نه پوهېږم تا کې څه مشکل ده. بیا نو خو مسله لا پاتې ده، اوس دفتر عریضه پر باندې کوم غلی نه ده راکړی، خو یو داسې ښه نه دي ځان په ځان باندې دا پښکنۍ پوښتنې ته راځمه که نه. دغه هغه وایي په الفت صاحب چې د ډېر قید نتیجه ډېره ازادي ده، د شدید شکنجې عمر اقل دی. اوس په خپل زوی باندې ډېر قیودات نه ږدمه، ځکه چې هغه بیا داسې ونه وایي چې کاشکې زه د ملا زوی نه وایي. دا فیسبوک کې د بعضې کسان ما پسې هغه خمپوشونه کوي که نه، هغه بیا زه خو جواب نه ورکوم، ځکه د ما یا باید داسې دغه کسانو ته یو دغه مې په یو ورځ لیکلی و چې ته ښه سړی او بسم الله ګمراه دی، ها صحیح ده او بیخي صحیح ده د ما خبره دا خوشي. نو آخري دا باید داسې چې سپی انسان لیوانی سپی سم سپی نه وي، سپای انسان لیوانای سپای سم سپای نه نه ستنیږي د داړلو وپدو او نوش جان بسم الله په حرام پټکي سنت شمله سترګې د بزرګ په پردیو رنجو تورې. د حمید بابا یو باید دې زه به اول هغه درته ووایم، دا چې ستای نر حوران د جنت خلق له هغو نه یو زما په یقین ته یې. دا ښځه د خدای پاک د نر دپاره پیدا کړې، خو دې دپاره نه چې دی د مزدوري یا دای د استعمال قربانی شو، دای دا هورې چې ده ښځه چې د سکون ده د انسان لپاره، دا لکه یو ګل چې د انسان لپاره پیدا کړی ده، ښځه یې مورته پیدا کړې، موسیقي پیدا کړې، ښځه یې مورته پیدا کړې، او د دې لپاره ښځه پیدا کړې چې دغه انسان په مینه باندې مطمئن کېږي. نو ښځه د مینې لپاره ده. دغه زما په دغه ژوند کې اکثره یو چا سره انډیوالي راجرګې چې ما او د هغې طبیعت یو شی وي که نه، نو که یو څوک ښکلی یم نور کمالات هم ولري او طبیعت ته یو رقم یې دی هغه بل رقم یې که نه، موږ دلته ولې راځو کتابخانې بل چېرته ته که نه، خو د الله سره تا سره هم طبیعت لګېږي. چې چړي هاضما قاصد چړي را یادوي، چړي هاضما قاصد چړي را یادوي، د ذکر تسبیح ماته عاشقي را یادوي، مخ به څنګه ګرځوي له عاشقۍ نه.
مخ بسنګ ګرځوي لا شوقي نصیب زرونه یو خدای نه یو یاد مشهري نه مخ دي ما ډیر دي محرومیت زوندو نو از د سې قسم ملګر خبر دي له مانه او د شهري نه ورسته خو بیا خلک زو دي پښتو ده به شاعر یم کنه نو دا څوک چې د شعر او شاعري سره مینه لري که هغه په خبر کې دي په کوټه کې دي په افغانستان کې دي کنه یو غو د سې نه یې پیسې د خلک ما پیژني او د ماته ډیره مینه راکوي